Bismillahirrahmanirrahim. Class 6th, subject mathematics. The class 6th, the subject mathematics pa inshallah manga lecture number 6 discuss ko. The lecture number 6 the discussion na mخکې به manga lecture number 5 لګ ریکال کو چې په lecture number 5 کې manga څه کړو. نو په lecture number 5 کې manga subset discuss کړو او بل یو سوپر سیټ ډیسکس کړو چې سب سیټ څه ته وایي او سوپر سیټ څه ته وایي. باقاعده دا غي موږ په لیکچر نمبر 5 کې ډیفینیشنز کړو، دا غي موږ سیمپل اگزامپل هم موږ غستو. نن به موږ راځو په لیکچر نمبر 6 کې به موږ د سب سیټ ټایپس ډیسکس کوو چې د سب سیټ ټایپس کم دي. نو موږ دا خبره لیکلې ده چې there are two types of subset. د سب سیټ زموږ سره دوه ټایپس دي، یو ته موږ وایو پراپر سبسیټ او بل ته موږ وایو امپراپر سبسیټ. نو نن به موږ د پراپر سبسیټ ډیفینیشن او د امپراپر سبسیټ ډیفینیشنز کو او دا غي سره به موږ ریلیټډ اگزامپل لولو. نو موږ راځو اول موږ ډیسکس کو پراپر سبسیټ چې پراپر سبسیټ څه ته وایي. د پراپر سبسیټ نه مخکې موږ د سبسیټ ډیفینیشن هم کړو په لیکچر نمبر 5 کې او د دې نه علاوه موږ سوپر سیټ هم ډیسکس کړو. اوس د سبسیټ زموږ سره دوه ټایپس دي، یو ته موږ وایو پراپر سبسیټ او بل به ان شاء الله موږ ډیسکس کوو امپراپر سبسیټ. نو راځو پراپر سبسیټ ډیسکس کوو چې پراپر سبسیټ څه ته وایي. نو ډیفینیشن موږ داسې لیکلی دی چې a set A is called proper subset of B if all elements of A are in B but B contains at least one element that is not in A. پراپر سبسیټ په منګه څه ته وایو. نو د ډیفینیشن کې دا خبره کړې ده چې د A ته به منګه سیټ A ته به منګه د سیټ B پراپر سبسیټ کله وایو کله چې د A element all elements of A are in B چې د A ټول element د سیټ B element دي but B contains at least one element that is not in A. خو چې په سیټ B کې یو الیمنٹ هم داسي چې هغه د B ممبر نه. د دې مطلب دا شو کچېرې دوه سیټس مال راکې A او B نو د A ته به د B ز پراپر سبسیټ کله چې د A ټول الیمنٹ د سیټ B نه راغلي خو په سیټ B کې یو داسې الیمنٹ کم از کم یو الیمنٹ ډیر هم کېدای شي چې هغه د سیټ A ممبر نه. دا ډیفینیشن به موږ ایکسپلین کو او په دې اگزامپل کې د اگزامپل نه به د آیډیا لږه ښه کلیر شي. نو اگزامپل اول نه موږ اغستی دی A یو سیټ دی د هغې الیمنټ دی 1 2 3 B یو سیټ دی د هغې الیمنټ دی 1 2 3 او 4. اوس که دې دواړو سیټونو ته موږ وګورو A ته او سیټ B ته نو دا A زما سره د B سبسیټ دی خو دا پراپر سبسیټ ولې دی ځکه چې په B کې یو الیمنٹ داسې دی چې هغه په A کې نشته او د پراپر سبسیټ ډیفینیشن هم داسې کړو چې سیټ A ته به زه د B پراپر سبسیټ کله وایم کله چې د A ممبران ټول د سیټ B نه راغلي چې د A ټول ممبر د سیټ B نه راغلي خو په B سیټ کې یو کم از کم یو داسې الیمنټ چې هغه په A کې نه نو د A ته بیا موږ د B پراپر سبسیټ وایو. اوس که دې اگزامپل ته زه وګورم نو په دې اگزامپل کې سیټ A چې دی دا غي الیمنٹ 1 2 3 او د سیټ B 1 2 3 4 نو سیټ B چې دی هغه زما سره یو الیمنٹ د سیټ A نه سیوا دی یا په سیټ A کې 4 الیمنٹ نشته او په سیټ B کې 4 موجود دی نو لہذا دا A سیټ چې دی دا د B سبسیټ دی او دې ټایپ سبسیټ ته بیا موږ څه وایو پراپر سبسیټ او د پراپر سبسیټ لپاره میتھمیټیکل نوټیشن دا دی A is the proper subset of B. A زما سره سیټ A زما سره د سیټ B پراپر سبسیټ شو. دغه شان یو بل اگزامپل موږ اغستی دی یو دی سیټ Y او بل زموږ سره سیټ Z دی. نو په Y کې دوه الیمنټس دي سمال A او سمال B. دغه شان په Z کې سمال A دی سمال B دی سمال C دی او سمال D دی. نو Y چې دی دا د Z سبسیټ دی خو په Z کې داسې دوه الیمنټ دي سمال D او سمال C او سمال D دوه داسې الیمنټ دي چې هغه په Y کې نشته نو لہذا Y زما سره د Z سبسیټ شو او دې ټایپ سبسیټ ته بیا موږ پراپر سبسیټ وایو. د پراپر سبسیټ لپاره میتھمیټیکل سمبل زموږ سره موږ دا یوز کوو. ټیک شو بچو. نو سبسیټ څه ته وایي او بیا پراپر څه ته وایي. نو سبسیټ ډیفینیشن په لیکچر 5 کې شو خو یو سیټ په پراپر سبسیټ کله
چې یو سیټ A د سیټ B سبسیټ شي خو دا سیټ B ته ایټ لیست یو الیمنٹ سیوای یا په سیټ B کې یو هم د الیمنٹ راغلی کم از کم چې هغه په سیټ A کې نه لکه که په دې اگزامپل کې مونږ ګورو نو 4 د الیمنٹ ته چې هغه په سیټ A کې نشته یا که په دې اگزامپل کې وګورو نو دلته دوه الیمنٹ دي C او D په سیټ Z کې چې هغه زما سره په سیټ Y کې نشته نو لہذا سیټ Y زما سره د سیټ Z پراپر سبسیټ شو نو یو سیټ که د بل سیټ پراپر سبسیټي نو دغه پراپر سبسیټ په دغه سیټ نه کم از کم یو الیمنٹ کمی ډیر هم کم کېدای شي خو یو الیمنٹ په یا په هغې بل سیټ کې سیوای یا به په دې کې کمی کلیر شو بچو اوس موږ راځو امپراپر سبسیټ لا چې امپراپر سبسیټ څه ته وایي د سبسیټ یو بل ټایپ دی چې هغې ته موږ امپراپر سبسیټ وایو نو د هغې ډیفینیشن موږ داسې لیکلی دی چې a set A is called an improper subset of B if all the elements of A are in B and all the elements of B are in A دوه سیټونه که موږ راکړي سیټ A او B نو د A ته به زه د B improper subset کله وایم کله چې د A ټول element په سیټ B کې موجودي او د سیټ B ټول element زما سره په سیټ A کې موجودي نو سیټ A ته به زه د سیټ B امپراپر سبسیټ وایم یا به B ته د A امپراپر سبسیټ وایم د دې وضاحت په د اگزامپل نه ښه کلیر شي دا ډیفینیشن چې کوم وکړو دې سره ریلیټډ یو سمپل اگزامپل موږ اخیستی دی د اگزامپل نه به دا ډیفینیشن کلیر شي دوه سیټس یې ماله راکړي دي یو سیټ A دی د هغې الیمنټ دي 2 4 6 دغه شان سیټ B دی د هغې هم الیمنټ دي 2 4 او 6 نو که په دې اگزامپل کې زه وګورم نو د سیټ A ټول ممبرز چې دي هغه کنټین کیږي په سیټ B کې یا د سیټ B ټول ممبرز چې دي هغه زما سره په سیټ A کې هم موجود دي د A ټول ممبر په سیټ B کې موجود دي یا د B ټول ممبر په سیټ A کې موجود دي داسې الیمنټ نشته چې هغه په A کې او په B کې نه یا په B کې په A کې نه نو لہذا د A ته موږ د سیټ B امپراپر سبسیټ وایو یا د B ته موږ د A امپراپر سبسیټ وایو نو که چېرې دوه سیټونه یي او هغه امپراپر سبسیټي دی یو بل نو دغه سیټونه بیا ایکول سیټي A is equal to B او که موږ د اگزامپل ته وګورو نو دلته کې په A کې چې کوم الیمنټس موجود دي هغه ټول الیمنټ زما سره په سیټ B کې دي نو لہذا سیټ A ته موږ د B امپراپر سبسیټ وایو او B ته د A امپراپر سبسیټ نو دا دواړه سیټونه په خپلو کې څه شو ایکول نو د دې مطلب دا شو چې د هر یو سیټ به یو خامخا امپراپر سبسیټي او هغه به صحیح خپل ځان ټیک ده د یو سیټ پراپر سیټونه ډیر کېدای شي او امپراپر سبسیټي څومره کېدای شي صرف یو امپراپر سبسیټ کېدای شي او هغه خپل ځان اټ سیلف وي امپراپر سبسیټ ډیفینیشن به کلیر شو نو اوس د دې اگزامپل نه پس که دا ډیفینیشن موږ ریډ کوو نو تاسو به اوس په دې پوهیږئ A set A is called an improper subset of B د سیټ A ته به موږ د سیټ B امپراپر سبسیټ وایو کله if all the elements of A are in B چې د A ټول elements په سیټ B کې موجود دي and all the elements of B are in A او د B ټول elements زما سره په A کې موجود دي د A element ټول elements په B کې موجود دي یا د B ټول elements په A کې موجود نو دغه سبسیټ ته بیا موږ امپراپر سبسیټ وایو کلیر شو بچو په پراپر او امپراپر کې یو فرق وکړو پراپر چې دی نو هغه به صحیح هغه به د دې سیټ نه کم از کم یو الیمنٹ کمی ډیر هم کم کېدای شي خو په دې بل سیټ کې به ته کم از کم یو الیمنٹ داسې چې په هغې سیټ کې به وي او په هغې پراپر کې به نه او په امپراپر کې به صحیح دواړه به سیم وي نو دوه سیټونه چې سیم شي نو دغه سیم سیټ ته بیا موږ امپراپر سبسیټ وایو نو د دې نه مخکې په لیکچر 5 کې موږ سبسیټ ډسکس کړو او اوس د سبسیټ دوه ټایپس شو یو ته موږ پراپر سبسیټ وایو او بل ته بل زموږ سره امپراپر سیټ دی اوس د پراپر سبسیټ لپاره تاسو ته مې بچو میتھمیټیکل سمبل دا یوز کیږي او د امپراپر سبسیټ لپاره موږ میتھمیټیکل سمبل دا یوز کوو او دا سمبل چې دی هغه موږ په لیکچر 5 کې په سبسیټ کې هم یوز کړو چې د سبسیټ لپاره میتھمیټیکل سمبل دا یوز کیږي خو چې کله بیا پراپر امپراپر شي نو د پراپر لپاره دا یوز کوو او د امپراپر لپاره دا یوز کیږي اوس په پراپر کې دلته د ایکوالټي دا ساين نشته تاسو وګورئ کنه چې دلته د ایکوالټي ساين نشته په پراپر کې دلته نشته او که دلته مونږ ګورو نو دلته کې په دغه سمبل کې